بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. امید تفاکر اپنا جو ٹول وٹک ٹاک کی خوشحال بھائی نن ماشاءاللہ زمانگ دخیر سر دریام پیپر دا سویل دیرا سر سویل سہر دی پخیر او سویل ماشاءاللہ نن سواڑی رکٹ محلہ سٹارٹ کر لیے دا وقت رب اسی سٹڈی کئی پیپر اللہ رزی سویل دی پیپر دی سنگ روانی دی دخیر سر خمد دا ٹاپ کلاس پیپر آؤٹسٹینڈنگ کلا آؤٹسٹینڈنگ ہم خراب پیکڑی نہیں دی نمانا جی سٹڈی کے نوالی پیپر خراب کی بس تا کون دیتا گڑا قابل سڑے نو اس ٹینشن میں پڑھ باندې نو نن دریم پیپر دا او گرمی بل ہاڑی رشوی دا دا لا بل محنت تے سڑے پ گرمی کی رہی سی لا ان شاء اللہ اس تا محنت پ رنگ روڑی ان شاء اللہ بدھیا کے بگل کی خبر آبر برابر پیپر بورڈ مانا دل لاس راوس بوٹی کی پروتو خدا دی کل پہ زمانی دی کرے تا پہ خدا خبر شاہ کڑی شہر شاہ کڑی دی غلط کرے کڑی دی قانونی جرم می کڑے فرزو امیرا لین تورا شو بیر برا صدا پیپر دے خیر او شولا او گر میڈی رزیت دے مست رو کشی شوال پیپر او شوال سنگ او شولا یارا پیپر خو شو یار ڈیرا پیپر چڑیا خراب خدای یونیورسٹی نه راوتلو بالا جم ځان سره وخی جام او ګرمې ډیر زیات ده نو سهیل ویل جزو سویمینګ پول ته او یو په غو بو سویمینګ پول انجوای کوم پول سویمینګ پول درې ان سوان سویمینګ پول هیت اباد فیس ټو نه ټو اکرا یونیورسٹی اور سپورٹس کمپلیکس پلیز ٹرانسلیٹ ٹو پشتو دان از دی اګه سره مړه د فتا سره ټچ پټچ سوان ټیکټ را واغست د ګسمورالو چونترا ټیکټ یې زیاتې خیال کوي انده د پار جنې پیسې 400 مطلب سرور کسانو 1400 نه دی ان کې دی فارکا یې لکه اخر کار 400 روپے خرچ شوی لګړه او رډی شلو رډی شلو ولیکا په دې کې په کې پته ولګي ما کوي شي کنه ال د بیا شګریام سره مروونی شي موبائل ملون کو اور ہیری کے ماں پیسے نہ
وبيره الخراب جي. فارغكم واپس ايګيو او سویل باندې دغه ډراپ کی بیا ټیبونی جو سیده بلو د سلمان استل ټلګرام بوکو او بیا مزو کور زکه ګرمې ده ډیر خوند دیو ډیر انجویمنت ماشاءالله او سویل ثانک یو سو مچ وی سره شي کامیاب شي امين سر استاسو استاسو ډیره مهرباني چې زما ټیم خراب کړو څه شي شو سویل مهرباني سلمان وای ګب شپ مولا ګنه خپ شوی نه زره ښه تلو یا السلام علیکم سلمان سر سلمان استل تا او سلمان د څه تر وزکوري منصوب بویرې ظالمه سکه نروانی او داسې ګرمي ده کنه ور بالکل د پی خور ګرمي سړې سیزي او د سټډنټان ماشاءالله څومره دلته بګرمای سره د سلمان پرنګی کار کینو به پتینه بچی یا مسکون نشي دا مخ پتی پټې اواز به ټیټه دا چاته به ګورې نه پاس یا مسکون دې به ټیک ټاک یا د سلمان سره می تقریبا یو ګټه خو می تیر کړی پنج بجې شولې تاول کم شو سلمان رمانی پوره 30 روپے خرچا وکړه دا ګنو چې سره واغسته نو د دینم خوندلو او رواني داسې پسما پر ورو باندې کورته نو چا چې هم سره نن ورځې ولاګو کاته ډیر مې رواني خوشاله و بعد اوسې چې هر چرته مونږ په خپل دوه غاڼه کې یاد ساتي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته